بیا هم ښه راغلی. په دې ویډیو کې به موږ تاسو ته وښایو چې څنګه وکولی شو په خپل لپټاپ یا کمپیوټر کې د پایتون پروګرام یا پایتون لنګویج انسټال کړو. تر هر څه مخکې موږ باید د python.org/downloads لینکس ته لاړ شئ. هلته بیا د ډاونلوډ پایتون 3 په دې لینک باندې کلیک وکړئ. د وینډوز لپاره دی البته. که تاسو ماک او ایس استفاده کوئ د ماک او ایس لپاره به دلته کلیک وکړئ او ډاونلوډ به کړئ. په دې تاسو کله کلیک وکړو نو فایل خپل اتومات ډول ډاونلوډیږي. ما مخکې له مخکې ډاونلوډ کړی دی نو په ډاونلوډ فایل باندې به کلیک وکړئ، اوپن به کړئ. د اډ پایتون ټو پاث چیک باکس په چیک مارک کړئ او انسټال ناو باندې به کلیک وکړئ. نو پایتون بس تاسو په کمپیوټر کې انسټال شي. سیټ اپ واز سکسسفل. په دې معنی چې پایتون زموږ په کمپیوټر کې یا ماشین کې انسټال شو. د چیک کول لپاره کولی شئ وینډوز آر رن دپاره یا کولی شئ چې کمانډ پرامپټ دې ځای نه راسن اوپن کړئ. نو دلته که تاسو ولیکئ چې پایتون --ورژن نو تاسو لیدلی شئ چې زموږ کمپیوټر کې پایتون انسټال شوې ده. یا راسن پایتون ولیکئ او دغسې درې تیره چې راله په دې معنی چې دلته تاسو کولی شئ د پایتون کوډونه ولیکئ. مثلا زه لیکم چې پرنټ 1 2 3 نو هغه یې موږ ته پرنټ کړو. په دې معنی چې پایتون زموږ په کمپیوټر کې انسټاله شوې ده.